افغانستان سکاتلند ته د یو سلو دیرشو منډو په توپیر ماتې ورکړه. افغانستان لپاره په توپوهنه کې حضرت او شهزاد بهترین پیل وکړ. له هغې وروسته نجوزادران 95 منډې د لوبډلې په ګټه ترسره کړې. په توپ اچونه کې مجیب الرحمن 15، رشید خان 4 لوبغاړي وسوځول. افغانستان راتلونکې لوبه د جمعې په ورځ له پاکستان سره لري. غواړو د همدې لوبې په اړه له حاجي صاحب اولی امین او سید رحمان احمدزی سره بحث وکړو. حاجي صاحب، د افغانستان او پاکستان لوبډلو ترمنځ څومره توپیر دی؟ د لوبې په اعتبار که ووایي دومرې غټ توپیر به نه وي. هغه لوبغاړی چې نن سبا افغانستان لري، پاکستان سره به هم شاید هغومره وي. که پاکستان طبعی د فاسټ بالینګ اټیک یې ډېر قوي دی، د هغه تر څنګ افغانستان سره هم په نړیواله سطح باندې د سپینرانو داسې سپینران شته چې نړیوال شهرت لري. راشد خان، مجیب الرحمن، محمد نبی چې ټولو دنیا پیژندلی دی او ټولو دنیا منی او په ورلډ رینکینګ کې دی. نو البته فرق بیا لږ چې ډېرې هغه د تجربې دي. پاکستان څومره میچونه کړي دي د ون ډے په حساب، یعنې د پاکستان یو لوبغاړی چې څومره میچونه کړي شاید افغانستان ټوټل هغومره میچونه نه کړي. هر د دې لوبغاړي 200، 250، 100، 150، 100، 150، 100، 150، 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 پاکستان سره بیا بیټنګ د پاکستان هم بد نه دی او فاسټ بالران کلاس دی. نو د تجربې په حساب که لږ فرق وي، انشاءالله د لوب په حساب بیا ډېر غټ توپیر نه وي. سید رحمان، که په خاص ډول راته ووایي چې د افغانستان او پاکستان لوبډلو ترمنځ په بالینګ کې څومره توپیر لیدل کیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بلکل ابی جانا، تاسو ډیر ښه ټکی ته اشاره وکړله. که چیرته د پاکستان او د افغانستان بولینګ تراسو، دا به د نړۍ ټولو مینوالو ته معلوم وي چې پاکستان تقریبا فاسټ بولینګ به زموږ نه لږ لږ، ځکه هغه وي که حارث ته وګورو، که شاهین ته وګورو، که د دوی نورو بالرانو ته وګورو، خو الحمدلله بیا موږ سره د نړۍ هغه بهترین یا بیسټ ټی ټوینټي سپیشلسټ درې سپینران دي. نو که پرتلای وکړو په حساب د تجاربو یا په حساب د هغه نه پاکستان ټیم به لږ ایکسپیریئنس لري، خو دا ټی ټوینټي ده، شل اوریزه ده. دکې به انشاءالله نه تاسو اوله لوبه ولیدله چې موږ ډېر ښه غر مارجن سره وګټله سکاټلینډ نه. نو انشاءالله زمونږ او د پاکستان ترمنځ به صرف دغه فرق په فاسټ بالینګ کې، خو دغه وکټه چې ده فاسټ بالینګ کې به دونه هغه نه وي. سپینر تا اوسه ولیده بیګا چې د پاکستان کوم میچ و سپینرانو دواړو خوانه ډېر ښه بالینګ وکړو. نو انشاءالله زمونږ هغه زیات قوي نقطه چې دغه سپین بالینګ ده، درې نړیوال سپینران راسره دي، او د پاکستان صرف د فاسټ بالینګ هغه به لږ موږ نه ښه وي، خو موږ سره چې کوم بیا فاسټ بالران دي هغه ویریشن سره بالینګ کوي. د شارجا، د دوبۍ، د نور دغه وکټو کې ویریشن سره چې څونه بالینګ کوي ټی ټوینټي کې به ځان بچ کوي. نو انشاءالله دونه غټ فرق به نه وي. فرق به همدا وي چې هغو سره به لږ فاسټ بالینګ ښه وي او موږ سره سپیننګ بیا ټول نه ښه ده، او دا وکټ یې د سپین لپاره جوړې شوي دي. آیا افغان سپینران به د پاکستان لوبډله راګیر کړي؟ بالکل، لکه څنګه چې تاسو د سکاټلینډ په وړاندې باندې ولیدل چې موږ ټیم په 60 رنزونو کې راغونډ کړو، یعنې 130 کې هم شکست ورکړو. کله کله موږ د پاکستان او د نیوزیلینډ لوبې ته زیر شو، هغه مو کتله چې سعودي د هغوی یو ډېر ښه سپینر و، ډېر پاکستان ټیمې هغه رضوان، هغه بابر ټولې په پریشر کې راچولي وو، پریشانه کړي وو. نو انشاءالله موږ سعودي غوندې موږ سره درې سپینران دي چې نبی، ساخیل، راشد خان او مجیب الرحمن. نو انشاءالله زموږ سپین به د هغوی په وړاندې باندې ډېر ښه، او که خدای کوو پاکستان به لکه دا څونه چې دوی په اعتماد کې دي، هندوستان ته شکست ورکړی، نیوزیلینډ ته شکست ورکړی، موږ یو شکست سکاټلینډ ته ورکړی، نو انشاءالله پاکستان سره به د موږ ډېره ښه لوبه وي، موږ به ټول دارومدار په سپینرانو باندې بنی. حاجي صاحب، د پاکستان لوبډلې پر وړاندې کوم لوبغاړي ته ډېر مسؤلیت راجع کیږي؟ طبعی ده زموږ په ټیم کې ډېر هغه سینیر تجربه کار لوبغاړو ته پکار هم ده چې مسؤلیت واخلي، او دا یې مهمې لوبې کې د افغانستان لپاره خپل هغه ښه رول ادا کړي. خاص توګه زه فکر کوم په خپله محمد نبی، شهزاد او د دې تر څنګ په بالرانو کې نوین، مجیب، دا هغه بالران دي چې واقعا موږ یې اعتماد پر کولای سو او ډېر مسؤلیت ورته راځي کیږي. په بیټسمینانو کې شهزاد، حضرت او په خاصه توګه نجیب او ګربز چې ماشاءالله اوس ډېر ښه فارم کې دي. تر اوسه پورې کریم جنت او ګلبدین نایب اصغر دې ته هم د بیټنګ تر اوسه موقع نه ده راغلی، او که د پاکستان په مقابل کې دوی ته هم موقع ورسي زه هیله مند یم چې انشاءالله دوی به په بیټنګ کې هم ښه رول ادا کړي. خو ډېر مسؤلیت به بیا هم لکه څنګه چې سید رحمان وویل،
زموږ درو بالرانو ته راځي کیږي چې موجیب نبی او راشد خان دی پر هغه باندې به ډیره تکیه د افغانستان او زموږ هغه نقوي نقطه سپین بالینګ دی خو د دې تر څنګ که موږ وکولای شو دوی پر کم ټارګیټ آوټ کړو یا لږ آوټ کړو بیا په بیټسمینانو کې خاص ذمواري وه شهزاد ته نجیب ته نبی ته اصغر ته او ګلبدین او کریم ته چې زموږ ښه سترانګ بیټنګ لاین دی عین تر اتم نمبر د راشد پورې موږ بیټسمینان لرو او په بیټنګ کې بیا موږ باید مسئولیت واخلو او بالخصوص دا سینیر لوبغاړي کټاس وګټو کومه پریکړه به غوروي ټاس فکر کوم دا به د کپتان او د کوچ هغه سچویشن ته ګوري هغه پیچ ته به ګوري چې کنډیشن څنګه دی پیچ څنګه دی حالت څنګه دی که چیرې په دغه کې پرخه لویږي په دوبۍ کې زما په فکر باندې کېدای شي د پرخې چانس ځکه د کم ګراوند کې چې زموږ میچ دی دوبۍ سپورټ سیټي کې هغه داسې بند ګراوند دی نو هغه کې به لږ لږ په سیکنډ دغه کې پرخه لویږي که ستاسې په یاد د هند او پاکستان په میچ کې هم هندوستان دوام بالینګ کې پرخه لږ وه او دوی به هر ګړی بال صفا کاوه پاکوي به په دسمال سره نو دې مطلب دا و چې لږ لږ پرخه ستا نو د پرخې د ډار له امله کېدای شي که موږ ټاس وګټو اول بیټنګ ته لاړ شو او که چیرې پرخه بیا نه وي او داسې موسم سم وي بیا به دې سچویشن ته ګوري چې اول پچ څنګه بیهیو کوي څنګه رول ادا کوي نو موږ اول بالینګ وکړو دوی پر یو سلو دېرش څلوېښت پورې راګیر کړو یا که مثلا اول بالینګ بیټنګ ته پچ جوړي نو دوی به اول بیټنګ فیصله کوي خو زه فکر کوم چې که چیرې موقع مساعد وي حالات سمې که افغانستان اول بیټنګ وکړي دا به ښه پرېکړه وي ځکه پاکستان هم د چیسو سره شاید مشکل ولري او زموږ بالرانو پریشر به پر دې وي نو په دوام میننګ کې رنز کول لږ مشکلات لري نو که پچ دوام میننګ کې لږ پرخه نه وي زما نظر دا دی چې موږ دوام بالینګ وکړو اول بیټنګ وکړو سید رحمان فرض کا افغان لوبډله لومړی توپ وهنه کوي هغه به څومره هدف وي چې افغان لوبډله دفاع کړی شي بلکل انشاءالله موږ که د پاکستان په وړاندې باندې لکه څنګه چې حاجي صاحب ویلې ټاس ګټل لږ مهمه دي او که موږ سر کې چېرته بیټنګ وکړو د تا سوال ته راځم که چېرته موږ بیټنګ کوو موږ سره تقریبا اته یا نه پورې ښه بیټسمینان دي په شلو ورځو کې نو موږ کم از کم باید یو سلو پنځوس یو سلو شپېته ورته وکړو بیا انشاءالله دې نه دغه د موږ بالینګ په وړاندې باندې بیا انشاءالله نشي کولای چې پاکستان چیز کې ځکه چې زموږ سپین ډېر مضبوط ده په دغه وکټو کې نو زما پن که چېرته موږ په یو سلو پنځوس یو سلو شپېته کوو دا به یو ښه ټارګیټ کې د پاکستان په وړاندې باندې انشاءالله بیا زما امید دي د خپل ټیم نه او څنګه چې زموږ سره ویریشن بالران دي سپین بالران دي نو انشاءالله زموږ په وړاندې باندې به دوی په ډېر مشکل سره دغه ټارګیټ چیز کې په افغان لوبډله کې له کوم لوبغاړی ډېره هیله لري چې هغه به ښه ځلیږي هیلو خو له ټولو نه دي خاص کر سر کې د حضرت او د شهزاد نه او انشاءالله هغه دواړو چې کومې دوه آخرینۍ د وست انډیز او د سکاټلینډ په وړاندې باندې وکړو دواړه فارم کې راغلو د هغوی شاټونه ولګېد رحمان الله ګربز ده نجیب زدران په ډېر ښه پوزیشن باندې راځي د دغه او خاص کر د نبی نه چې نبی لا تر اوسه په بالینګ کې ډېره ښه بالینګ کړی ده بیټنګ هم باید غټه مسؤلیت واخلي ځکه زه کپتن ده یا کپتن ده د لوبډل مشر ده نو انشاءالله د دغه څلور نه زما ډېر امیدونه دي چې انشاءالله د پاکستان په وړاندې باندې په ښه رنځ کوي که بیا شاته پاتې کېږي ګلبدین او کریم هغه زموږ یو بهترین لونډران دي نو بیا راشد تاسو وګورئ نو زما سر کې که چېرته شهزاد او حضرت لکه څنګه چې تیر میچ کې سټارټ واخلو داسې یو سټارټ واخلي نو انشاءالله موږ کولی شو چې پاکستان ته یو ښه ټارګیټ ورکړو حاجي صاحب په عموم کې د دې لوبې لپاره څومره هیله مند یې انشاءالله لکه څنګه چې سید رحمان هم وویل چې که موږ بیټنګ پورې درې سلو پنځوس څخه درې شپېتو پورې رنز وکړو نو زه د خپل لوبډلې ته په کتو د دې بالینګ ته په کتو باندې انشاءالله ډاډه یم چې دا لوبه موږ ګټلی شو زموږ بالینګ چې څنګه سوی دی د اوسه په میچو کې د ویسټ انډیز خلاف هم په وارم اپ میچ کې زموږ بالینګ که وګورو دا نور حالات هم بل خبره شوالی دا دی چې راشد موجیب نبی هلته په دوبۍ کې د ډېره وخته وه آی پی ایل کې که څه هم لوبې راشد یوازې وکړې موجیب نبی ته ډېره موقع ورنله خو دا کنډیشنو د پیچونو د پریکټیسو د دې سره عیار دي بیا نوین ماشاءالله په ډېر ویریشن او ښه دغه بالینګ کوي نو زه فکر کوم که افغانستان لوبډله په دې ورځ باندې د چې سلو شپېدو پورې ټارګیټ ورته کښېږدي زه ډاډه یم چې انشاءالله دا میچ به د افغانستان په ګټه تمام شي او زموږ ما وویل مخکې چې زموږ بیټنګ څنګه روان دی اوس همدغسې باید کلیک وساتي دا احساس ونه کړي چې څوک دی د چا سره میچ دی زموږ میچ د باله سره دی هر څوک چې هر ټیم چې زموږ دغه سره کار نشته موږ باید دا فکر ونه کړو چې زموږ د نوم سره کار نشته چې کوم بالر موږ ته بالینګ کوي څنګه کوي موږ باید چې زما میچ د بال سره دی او موږ باید کوشش وکړو په ذمواري سره دا ډېر مهم میچ دی د افغانستان
د پرمختګ لپاره د ورلد کپ کې د پات کېدو لپاره دا یو ښه موقع ده که خدای وکړي افغانستان دا میچ وګټي بیا نو ډېر فشار پر هند او پر نیوزیلند باندې لویږي او د هغو سره به زموږ میچو کې فشار پر هغو باندې نو زه هیله مند یم انشاءالله چې دا میچ افغانستان وګټي د پاکستان په لوبډله کې هغه کوم لوبغاړي دي چې د افغانستان پر وړاندې به مضر تمام شي د پاکستان لوبډله ښه لوبډله ده ښه لوبغاړي لري او بالخصوص د هند په مقابل کې چې دوی څنګه لوبه وکړه دا خارجانو په اصطلاح ون سایډډ یې وګټي په لسو وکټو باندې او بیا پرون چې څنګه لوبه وکړل خو کرکټ د داسې ګیم دی او شوله ورځې بیا داسې لوبې دي چې دوه یا درې اوره د میچ ټول حالت بدلوي په هغه کې ته هیڅ پیشبیني نه شي کولای چې یعنی مخکې که تاسو وګورئ دا ټوله دنیا تبصیرې دا وایي چې هند اویا فیصده اتیا فیصده چانس لري د پاکستان په مقابل کې خو هغه هر شی چپس وله پاکستان داسې شو کړلی چې دغه ستاسې ټول مبصرینو تبصیرې غلطې کړې نو ټوینټي داسې ګیم دی زما فکر بیا هم بابر او دغه رضوان ډېر مهم دی په سر کې د دې ښه لوبغاړي دي او نړیوال رینکینګ کې د دې د ټی ټوینټي کې ډېر ښه پرفارمنس کوي او په فارم کې دي او د هغه تر څنګ بیا شوی ملک ډېر مهم رول لري چې هغه لکه بیګا چې تاسو ولیدل د نیوزیلند په خلاف میچ ډېر په ښه توګه مخ ته بوتلی په بالرانو کې شاهین صدرعوف او حسنین هغه درې څلور چې د دې کم فاسټ بالران دي دا ډېر مهم رول ادا کولای شي د پاکستان په بریا کې خو زه فکر کوم چې انشاءالله زموږ لوبغاړي به هم دې ته آمادګي نیولې او پلاننګ به ورته کړی د دې د دوه میچونو به په ښه توګه کتلي د دې بالران به کتلي چې په کوم ایریا کې بالینګ کوي د دې بیټسمینان به کتلي چې په کوم ایریا کې د دې د بیټسمینانو سترانګ پوینټونه دي په قوي نقطو کې به زموږ بالران د دې زده کړو کې حالته دي ته توپ اچونه ونه کې نو انشاءالله زه امیدوار یم ټاکره سخته ده پاکستان هم ښه ټیم دی افغانستان هم ښه ټیم دی د دې بالینګ فاسټ بالینګ مضبوط دی زموږ سپین بالینګ مضبوط دی نو په میدان کې به ګورو ټوینټي میچ دی سړی داسې ویلی نه شي چې څوک به وګټي زه دا نسم ویلی چې موږ به ګټو خامخا یا پاکستان به ګټي زما په فکر باندې ففټي ففټي دی په هغه ورځ هر چا ښه په ذمهواري لوبه وکړله هغه به ګټي لکه پاکستانیان چې د هند په مقابل کې په صحیح پلاننګ او ذمهواري سره لوبه وکړه هر ټیم چې په پلاننګ او ذمهواري سره لوبه وکړي هغه به ګټي انشاءالله سید رحمان تاسو څومره هیله من دی د لوبې لپاره انشاءالله زه پورا یقین او باور لرم لکه څنګه چې مونږه د وست انډیز په وړاندې لوبه یو ډېر هغه چمپیون ټیم وو بیا سکاټلند هم کمزورې ټیم نه ده او زمونږ ټیم ډېر وخت دلته په مشکلاتو کې تیر کړی ده خو بیا هم کرکټ بورډ نه مننه چې په ډېر مشکلاتو کې هلته ورسول انشاءالله زمونږ هلکان یو ایماني جذبه لري او زمونږ هلکان ټول فارم کې دي او ټول لیکونو راغلي دي زه پوره یقین لرم چې انشاءالله مونږ به په هغه څنګه چې د کرکټ مینوالو یا امیدونه وو هغه د مونږ او تاسو چې پاکستان به څنګه ماتو تیر ځلانه بچ شوی دغه وخت لږې اکسپیرینس کم تجربه کم اوس هلکان ډېر لیکونه وکړل انشاءالله فارم کې دي زمونږ ښه خبره دا ده چې مونږ مخکې بالینګ باندې به ډېر زیات خپل اعتبار وو خو اوس انشاءالله الحمدلله زمونږ بیټنګ ډېر ښه شوی ده تر اتمه پورې ټول بیټسمینان ذمهواري سره لوبه کوي دغه درې سر کې چې راځي بیا درې چې میډل کې راځي دوه شاته راځي خو دغه ټول انشاءالله فارم کې دي او زما پوره یقین ده چې انشاءالله مونږ به شپږ اویا فیصده میچ د پاکستان ښه کوو دا اوس زمونږ د نن ورځې بحث تر بیا ښې چاره